کیمرامین به تاسو ته د کیمرې په سترګه باندې خوئ او په دې کور کې در سره ټول ژوند تیری او به حدا غریبانان دي دا مور ده دا چې کوم دی کنه په دې کور کې ژوند تیری پاس چې کوم دی کنه دا غونډ رسسیږي چې باران ډېر په تکلیف کې وي د نه یوه کمرې دغه هم رسسیږي نو لکه هر څه ګډوډ دي او دا مور چې کوم دی په ایت آباد کې په 8000 روپۍ باندې مطلب کار کوي کنه او مطلب د ګټ هیڅ کم نشته ملګرو کورې دومره خراب دي کنه چې فول د غورځېدو خطرې ده او څو خبرې به چې کوم دي کنه ملګرو تاسو ته ادیو کې دې په سره باندې کم تکلیف ته کم فراد نه هغه خبرې به ادې درته او کې زم غږه ته کې شي زم غږه دې زیات او زری په کور امر غورځي خاون می بیمار ټولې ماشوم سره سخت تیر کړې د سو کم زم په کار نه دی راغلی الله تاسو له عمر څخه صحه در دي تاسو را دي موږ دا غریبم خلکو ته را پرسي را اندام کامیاب لا روان دا کورم نه وتا سوري د وس خراب کورم نه ډیر په سخت مشکلیات سره پکې عمر تیر او کند او دوه نیم زر په کار یې هم دا موږ نو اوس کې سم نشته او دې پر دې کار نه چوتي کړې دا تاسو را خار او نو هم څه نشته په اندام کامیاب لا راي زما بلار متل کې یو میاشت مارت یو میاشت تیر کړه شو ګر بیمار ملې ما تا بس عین بیا وفات شو بس د دې حال او ستا بلار کار سکولو راځي د اندازه به هڅه او ستا بلار لګه بس ټینګ کې راځي دی کیدل نه دې نه راوي نه نو نه ترې بلار ډېر مانو راځي بس چې بلار چان دې نه دا بس ستا سو ګټي نو سو نشته سره ته یو سره بس ادي دا سه مو اچرا زما سو کنشتا ز چې جون دی ما ان شاء الله زما دا سه هم لګا ستا خپل بچی خپل ماسي ز هم زما ان شاء الله سو سره خامه خامه د ټول زما دا ز سمې ته دې الله دې کامیاب لره د څه زما غریبانه نه دونه هغه لوم پاکستان ته مدار ملګرو دې عادل مشوم فیسبوک باندې ویډیو مونږ را ولاګل او وی ویل چې مونږ ډېر زال غریبانان یو مونږ سره د الله تعالی د رضا لپاره مدد وکړي بیا دې سره مونږ په واتس اپ باندې را بي تا وکړل دې په واتس اپ باندې بیا مونږ ته چې کوم دې کنه غونډه مجبوري مطلب بیان کړه کنه دا غي نه بعد هغه کوم مجبوري بیان هغه ما راو خپل ګروپ کې مې ورکړل بیا دا څه شو چې دې سره مدد وشو 8840 بیا غا دې په لور راغښتې دي او دې نه علاوه او زما سره د فاونډیشن غروپی دي 10000 روپۍ ما دا د دې پر اکړې چې دا شان دي مرجن چې سو غریب مو ته کانټیکټ کې نمو دا غي سره مدد کو نو دا 10000 روپۍ زه د اغله ورکوما د عدیله
دا ملګرو په دې باندې علما سامان هم راوړلی شولو نو دا زه ما ځکه پرې سامان وړم چې د دې څه شي ته څه تکلیف وي ته څه پرې وړي هغه پې چې ځان لکه خپله وړي نو د دې دپاره دا پیسې دا وشمره ادې چې داسې ملګرو د دې دل ماشوم په زړه باندې به دا ارمان وي چې یاره زما پلار ژوندی وي مال یې ښه پیزار راوړلې مال یې کپړې کولې زه ورغړې وتې خو لیکن د دې پلار نشته وفات شوی د دې دغه ارمانونه دړې وړې لارل عدل ماشومه ته ما په جړا فریاد کې لیدلې وې ته اوس ما ته لږ باندې جزه ته په خندا کې وې دا اوس لږ باندې جزه خوشحال شوم دا ماشوم په ټول ما یو میاشت سپتال کې تیره کړه پلار سره و ده به ټول خدمت پلار لوم د کولو ټولو به ورته وي دا په کار چې د دې ټیم کې لوبې کولو خو زه د دونه وي څوک نشته ما ته څوک هم نشته بغیر د الله نه څوک هم نشته دا ماشوم سره سکول هم پاتې شو یو میاشت چوټو کې سکول نه مو وته بس لکه چې ووته نو بس اوس پورې بس وتې دي او نور بس څوک هم زموږ نشته بس بغیر الله نه والله تاسو خوشحاله لري چې تاسو دونه موږ دونه رالی او دونه تکلیف هم وکړو دیم خوشحاله و باد لاره بس دیم کامیابه لاره بس ادی چې دا کوم کسانو تاسو لا د پیسې را لګلې دي کنه مسافر دي ته ته سوای په دې د ټول ته می دا واګار نه الله دې کامیاب لري خو دې پاکي خوشاله ولا پاکي خپل کوم د بخیر په خوشاله د ټکو جوړو سره راوستي کې خو دې خوشاله لري چې چا مو سې سوندونه غټین دا درسه کوي هله الله دې کامیاب لري ټول ما چې چا م دارا لګلې راستاسو امين دې پاکي خوشاله آباد لري ملګرو د دې کور تاسو یو دې کور ډېر زړه خطر زه پکې بالکل په بچ باران زه دې ځکه نه ود نه شم درې دې ځکه چې دې راساس یو په شین اسمان زور در تنه سم زه یا ریګ ما چې دې را باندې ور دې فل خطر دې را غور دې او دې ما ته وایي چې موږ پکې دې ځات او ملګرو یو لګ د الله د رضا د پر ور سره مدد وکړي چې موږ له دغه را جوړ کړو دا کور ځکه چې دې باندې را پرې نه وځي دا کوم مالدار مالدار اخر بلډینګونه جوړې پلازې جوړې دا کوم کوم غړو کې جګزې دی په اخیره دی په قبر کې نه پکاري په قبر کې دا پکار کې چې دا سوړو کې ماشومان کې منانو خدمت او کې خیال وکړي خپل لورانو بچو په شکل ورته وګوري دی په قبر کې پکاري دی نه پکاري کې دی پلازې جوړې ملګرو مهربانيو کې چې دا کوم مالدار مالدار خلک دي دا درته وایم دې مهرباني وکړئ چې دا په کور کلی ګوان کې در سره داسې غریبان مشو مشومان یو یتیمانان دې ضرور امداد ورسره وکړئ.